نیکست تاسو زه راځم فیملی ډیټیل طرف ته. فیملی ډیټیل کې زه راځم ایډ فیملی ریکارډ باندې زه کلیک کوم. دلته ما سره دا بکس کولوي، بعضې ټایم چې دی نه د سرور مسله شي یا نیټ نه دا بیا لږ سلو کولاویږي. فیملی ډیټیل کې به تاسو چې دی نه دلته خپله فیملی به لیکئ. نو فسټ اف آل به تاسو د اول د پیرنټس چې دی نه ډیټا لیکئ، مور او پلار دا چې دی نو لازمي دي. بیا د هغې نه بعد چې دی نو خپل سسټرز او چې کوم برادرز دي د وروڼو او د خویندو ډیټا چې کوم دی نو هم تاسو په دې ځای کې واچوئ. او د هغې نه بعد به تاسو بیا راشئ، که چېرې تاسو یو ځای پاتې کېږئ، ستاسو خاندان چې دی نو مکمل یو ځای دی، نو دغه د وروڼو او دغه ډیټا به تاسو لیکئ. که چېرې ستا ځان له مکمل فیملی ده، مکمل جدا یې، نو خپله فیملی کې پیرنټس چې کوم دي، فادر او مدر، مور او پلار چې کوم دی، دا دواړه لازمي دي. د دې دواړو ډیټا به ته ځان سره دې ځای کې چې دی نه ایډ کړئ. او بعد د یې نه به چې دی نو بیا به ستاسو چې کوم وایف ډیټا ده، د وایف ډیټا به ولیکئ. ستا چې کوم زامن دي، د زامنو ډیټا، او ستا د لوڼو ډیټا. نو دغه ریکارډ به تاسو دلته کې سیو کړئ. د ټولو نه اول چې ستاسو سره دلته کوم ریلیشن دی، سن دی، ډاټر دی، فادر دی، مدر دی، وایف دی، هزبنډ ده، سسټر ده، او ماینر برادرز دی. نو هغه به تاسو دلته نه سلیکټ کړئ چې ستاسو کوم ریلیشن دی. مطلب دلته نه تاسو سن سلیکټ کړو، نو دې ځای د اټومیټک جنډر بدل شو، دا میل شو. یا دې ځای نه چې دی نو ما ډاټر سلیکټ کړه، دا اټومیټیکلی فیمیل شو. تاسو سلیکټ کولو ته ضرورت نشته. بل دی موږ سره ډیپینډنټ سټیټس، دا یس او نو. نو په دې باندې ځان پوهېدل پکار دي چې ستاسو په دې خاندان کې، په دې لوڼو کې یا زامنو کې داسې کسان شته چې مطلب ستاسو زوی دی، هغه له تاسو واده کړی دی، خو هغه اوس تاسو سره نه اوسېږي، ستاسو نه جدا ده. د هغه خرچه چې دی نو ستاسو نه جدا ده، نو هغه په تا باندې ډیپینډ نه دی، مطلب د هغه خرچه په تا باندې نه ده. نو ډیپینډنټ سټیټس کې به ته هغه چې دی نو کې، یا ستا داسې لور ده چې هغه لور چې کومه ده هغه واده شوې ده، نو دلته به ته الریډي هغه ایډ کړې، ځکه چې ستا په فیملی کې هغه راځي. خو ډیپینډنټ سټیټس په ته هغه نو کې، ځکه چې د هغې خرچه په تا نشته، ستا نه جدا ده، واده شوې ده. نو دغه شان چې کوم زامن ستا نه جدا دي یا لوڼه کومې واده شوي دي، نو هغه ډیپینډنټ سټیټس به تاسو نو کې. او چې کوم زامن یا لوڼه چې کوم دی یا ښځه چې کوم ده، هغه چې په تا باندې ډیپینډ ده چې خرچه یې تا ادا کړې، نو ډیپینډنټ سټیټس په تاسو هغه یس کې. ډسیبلیټي د هغې که څه وي، نو تاسو به دلته نه سلیکټ کړئ. ډیپارټمنټ نیم، او ډیپارټمنټ نیم به تاسو په هغه صورت کې لیکئ که چېرې ستاسو د لور یا چې کومه ښځه ده یا مور یا پلار یا زامنو کې کوم داسې کسان شته چې هغوی په جاب باندې دي، نو په کوم ډیپارټمنټ کې جاب کوي، هغه جاب ډیپارټمنټ نیم به تاسو ولیکئ. دلته نه به تاسو د هغې ډیټ آف برث چې دی نو ولیکئ، او دلته به چې دی نو ډیپارټمنټ ولیکئ، کوم ډیپارټمنټ دی. دلته سوري دې ځای کې ډیپینډنټ نیم چې کوم دی نو تاسو چې کوم د بچي نوم دی، هغه بچي نوم به تاسو دې ځای کې لیکئ. او ډیپارټمنټ کې چې دی کوم ډیپارټمنټ کې کار کوي، کوم ډیپارټمنټ کې دی پوسټنګ شي، ایجوکیشن کې یا بل کې نه به تاسو د هغې نوم ولیکئ. په کوم پوسټ باندې دی تاسو به د هغې پوسټ دلته ولیکئ، او د هغې پرسنل نمبر به تاسو دلته کې ولیکئ، او دا به تاسو ایډ ریکارډ کړئ. په دغه طریقه به تاسو د ټول فیملی ډیټا چې دی نه ایډ ریکارډ کړئ، او فاینل به تاسو سیو ریکارډ باندې به کلیک کړئ. نو تاسو سره به ټوله ډیټا دې ځای کې راشي. که ډیټا چېرې دې ځای کې نه شو کېږي، نو پیج به تاسو واپس ریفریش کړئ، تاسو سره به ټوله ډیټا دې ځای کې سیو شي. په نیکسټ ویډیو کې تاسو زه راځم بینک ډیټیل طرف.